نوم پز لیمت دی زه درګه مله کړن سره متعلق ته او په خپل باندې وکیل ما دا زما ماشوم د پیدایش دوران کې دا چې کله پیدا شو نو کمزوري و او وه نه دا کې ناستې پاسې دی نو شو کمزوري مختلفو ډاکټرانو ته ما دا بوتل را پیښور ته ډېر مختلفو ډاکټرانو ته مې بوتل دی هغې به دا بېچاره دې ذهني کمزورتیا ده نو به دغه خبره مونږ ته کوله چې دې دماغ غواړي دي او دا د خپل ایج نه بروست دی او دا به ټایم سره ښه کېږي او بیا مونږ غلام فاروق صاحب واره چا راکړه دوی ته دا دوه درې ځل زه رالمه نو دوی زمونږ پوره تشخیص چې څه ته وایي هغه شانتې وکړو د ماشومې بیماري چې معلومول دي کوم ماشوم هغې ته مونږ ته چېرې د دې ریکټس بیماري ده مګنیشیم کمې دی د دې ویټامین ډي کمه ده هغه ټیسټونه چې مونږ وکړه باقي وایي چې وکړه هغه کمې راغلې نارمل دغه نه کم وه هغه بیا مونږ علاج بوی سټارټ کړو طریقه کار راته دوی وښودل چې نور ته کېناستل ماشومې له ټایم ورکول دی ته چې دي نو دې سره به انشاءالله دا دا رقم وکړي نو هغه طریقه کار چې مونږ زده کړو کوم چکپ د دوی نه مونږ یو ځل به واغستو مونږ دوای نه کوم د دوی میډیسن استعمال کړو نو زه مطمئن یم چې زما ماشومه د 60-70 فیصد پورې انشاءالله ښه پوره ښېګڼه شوې ده او مونږ مطمئن یو چې د ډاکټر صاحب علاج چې کوم دی د خپل عوامو لپاره د سهولت لپاره د هغوی د پیدې لپاره هغوی د ټایم هم ورکوي ښه کافي ټایم ورکوي دومره ټایم ورکوي چې خلک پرې تنګ کړي خو هغه خپله څه انټرسټ په دې کې نشته بلکې د خلکو د ماشومانو د ښېګڼې لپاره د خلکو د ښېګڼې لپاره خپل ځان ستړی کوي خپل ځان تنګ کوي او د خلکو نه ټایم هم ورکوي او خلکو ته دا ښایي چې د علاج نه ښه خبردار چې تشخیص وشي چې بیماری څه ده دغه بیماری بیا علاج کېږي ډېر دلته وو چې مونږ راغلي وو نو ټیک شو دوای نه سټارټ ګراندې دي ایکسرې مونږ وکړې ټیسټونه مو وکړو خو زما په خیال چې زمونږ دلته کې 40-45 زره روپۍ به زما لګېدلې زما دا درېیم څلورم چکپ دی زما به داسې لګېدلې بهر چې مونږ کوم علاجونه کول ما د پېښور نه پوجي فاونډیشن کې ما کول ډبګري ګارډن کې ډاکټران نه ما کړي نورو ډاکټرانو ته تللي وو نو زما کم از کم 4-5 لک پورې به زما خرچې په دې ماشوم بند شي خو علاج چې کوم نو داسې زه تسلي بخش علاج نه دی شوی الله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زه زما نوم یاسر حمید دی زه لالو اوسېدونکی یم په هند رسول الله خیر ګاو لالو د ماشوم ته مخکې داسې مسلې وې هډوکې کمزورتیا وو نو مونږ ډېرو ډاکټرانو له وړی وو زمونږ پې ډېرې پیسې هم لګېدل وې تقریبا 1,80,000 2,00,000 روپۍ پورې غالباً زمونږ پې کې پیسې لګېدل وې اوس هم دلته د ډاکټر صاحب ته راوړو دې وویل چې هډوکې کمزورتیا ده نور چې کومه مونږ مخکې ډاکټرانو له وړی وو نو هغوی وویل چې د دې د مزغو کمزورتیا وه مزغو مازغه یې ویل کمزوري دي نو مونږ دلته راوړو ډاکټر صاحب راته وویل چې دا هډوکې کمزورې دي ګرځېدی به نه شو مخکې او جړل به ډېر زیات و لاړې به د خولې نه بهدې پیچل به یې کولو او شکر دی ګرځېدی هم شي لږ لږو او نور هم سي گزارې کړل مخکې نه ډېر ښه دی اوس او ډېر زیات دا هم دویم پیر دی چې مخکې پیر له راغلو درې میاشتې پس راځي او علاج نه شکر الحمدلله ډېر زیات مطمئن یو انشاءالله ښه کېږي بله علاج صحیح جي بسم الله الرحمن الرحیم زما نوم دی اختر علي زما تعلق دی د سواد تحصیل کول لپاره د ولې شاډرې په سایډ باندې زمونږ ماشوم چې وه دا اوله کې ښه وه ښه برابر وه تقریبا د 1,000-1,300 کالو پورې دا ګرځېدی هم شوه دا ښه برابر وه بیا به د منځ کې څه داسې مسله راغله چې لکه هغې د خپو کار یو خپې د یو لاس د کار پرېښودو بیا مونږ په سواد کې مختلفو ډاکټرانو لکه داسې یو ځای مونږ نه دی پرېښودی چې مونږ هغې نه یو تللي پېښور ته تللي وو چې چا به کم ځای خو مونږ هغه ځای ته تللي وو بیا هغو چا به د سر بیماري ده چا به په مزغو باندې ډاډ تي چا به سوی چا به سوی خو لکه دوایانې سټیرایډ یو شی بل شی لکه مختلف دوایانې لکه نن سبا ټایم کې خو جو تاسو ته پته ده چې هر شی ګران دی دوایانې ګران دي هر څه ګران دي خرچې خو ډېرې کېږي بیا مونږ ته ډاکټر صاحب پته چا راکړه بیا مونږ دلته راغلو یو ځل مخکې مونږ راغلي وو نو د هغې سره الحمدلله اوس هغه دونه ده چې لکه ګزارش دی انشاءالله چې مخکې مونږ دا وینو چې یاره لکه کېدای شي دا نور هم د دې نه بهتره شي له دې نه دغه چې دی نور هم ښه شي که خیر تقریبا جو 50% خو سوا ده لکه 60% پورې تقریبا داسې به وي او هغې ته خو ډېر تکلیف وو لکه یو هغه چې وه نه په هغې باندې په ټول وجود دردونه وو که نه دغه ګولۍ به استعمالولې خو د هغې باوجود بیا هم هغې په دې سر باندې چې دی بوج به قار غصه دا بوله ډېر زیات وتلو او ګرځېدی به نه شوه که نه مونږ به اکثر په غېږه کې درکولو اوس دونه ده چې په خپله کېناستی پاسېدی شي ګرځېدی شي ګزاره کېږي
اوس گزارش ته او ان شاء الله چې دینه په اوس کې دې شي بیا نورم د